وای ما هو قربانی ور کما ته چر ترقی نه علم خدایگیر ر پیغمبر سنت دانشم لری کولی داگیر و مخ باندې وی وای ما غیر او ساتلا او یا پنجابی چ کم دی گیر لری کلا تقریبا باب ته مخ کی استاذ ری محلی او جوانو کمره کی اسناسو مارتی سنگ چل رور مل سرکاری نو کر دے مل ترقی مرقی دی ته ملاوی کی سب پروموشن وغیرہ ما تو یره وای مولوی صاحب وای یو کورس لپاره تلو ما خپای کی دو کسانو یو زوم یو پنجاب والو وای زمام گیر و دا پنجابین گیر و وای ما ته ویل چې د کورس کې به علی دی چې دا گیر لری کی دا گیر بل لری کی بیا به د کورس کې تلی شي بغیر دا سره د گیر په د کورس کې نشی تلی وای ما هو قربانی ور کما ته چې ترقی نه علم خدای گیر د پیغمبر سنت دانشم لری کولی دا گیر و زمام مخ باندې وی وای ما هغه گیر اوسه تلا او یو پنجابی چې کم دی گیر لری کلا وای دا کورس د پارا ترقی د پارا هغه گیر لری کا لہذا سوچ کو چې تا په ملک چې کم دی ملک پاکستان چې اسلام په نوم باندې جوړ ترقی مونږ نه گیر بورت لری کې د پیغمبر سنت په کم دی زار او قربان کې هغه چې کم دی غرضه په خور کې علی عبادت ترقی ملایويږي وای پنجابی گیر لری کمال نو ما دا توی بازی خلق دا پیغمبر پا طریقو بانی سر اسم قربانی کئی خپل قربانی ور کئی مال جان قربانی کئی او بازی لکه دا پنجابیشتا چی اگر پیغمبر اگر سنت اغردو لیکن طریقی واقشتا دیکھ دا غم جی کم دی غلطیشتا لیکن در خلق مشتا لیکن کم جی افسران دی جاگی دا سی مطالبی کی جی دا کورس بالا جی کم دی تکی جی گیر لرکی نو دی امت دا پر او پیغمبر دی جڑاگا نکلے وی دا سون واقعات تکلیفون در چیتا بیانوم در تا دا ټول دا پیغمبر کو برداشت کول دا صرف صرف او دا امت دا پر او گولے نبی علیہ السلام تا خودی مشرکان ویل کو مال غواری مال بدر کو کو خدا غواری حسین خدا بدر کو کو حکومت غواری حکومت بدر کو کو سرداری غواری سرداری بدر کو لیکن نبی اسلام خپل دان دا پر نہ کول کو وینے بیا ولی دا خپل امت دا پارا کو کنزل وینے برداشت کول دا خپل امت دا پارا کو گزارونه پی کیدل صرف او صرف دا خپل امت دا پارا گولے لیکن امت نن هغه پیغمبر د پاره کوم دي زره قرباني شي ور کولې نن پیغمبر دا نن امت دا پیغمبر د پاره کوم دي معمولی په مخ باندې خپل سنت نشي پرې غوستې ګوره بیا وې سنت دي چې کله دا واده خبره شي راوي المولوی صاحب دا سنت جمع دي کوونو چې کوم آسان استاد زلو د خوایش سنت یې هغه جمع دي کې د خوشاله چې کوم دي کوم سیس باندې زره اطمینان مونږ هغه جمع دي کې او سخت سنت چې کوم ستاره پاره شي بیا نه قرباني کې دا ګیره پرې غوستلم چې کوم دي پیغمبر سنت دي کنه آل ایمان وی واجب دي ګوره گیر واحد دا سی چه کم دی یو سنت تی دا سی چه کو کپڑی سنت طریقی سرا چه او کل مر شوی دا بستان پا دی شی کو بیل پر از نور چه کم دی ستا بدن بانی سنت طریقی دی پینسی دو چه تکڑی دی دا بستان چه کم دی کل مر شوی در نبا پا دی شی یا نور سنت طریقه بانی غم خادی که چه کل مر شوی دا بدر نبا پا دی شی مسلمان سره ملاوی کی سنت طریقه بانی سلام اچه چه کل مر شوی دا بدر نبا پا دی شی کور کې دا خزی سره زندگی تیره سنت مطابق مور او پلار سره سنت مطابق زندگی تیره مر شوی دا بدر نبا پا دی شی لیکن واحد گیر دا سی سنتی دا پیغمبر دا سی مبارک سنتی چه قبر تدی دا بدر سره قبر تمزی گوره دا با قبر کی مستعمر گرتی اختیاری او دا سی سنتی گیره کنا چې کله ګیره اخره ولا نو ګیره اخره ول چې کم دی ګناه کبیره ده خا ګناه کبیره ده نو کوته موس کې موس په موس باندې ولاړ وی چې الله اکبر نو ګناه کبیره کې ولاړ قران دې کله وکړي د قران تلاوت کې او ګیره د خوي ده د قران تلاوت هم کې ګناه کبیره کې لګیا ہے کوته نوافل کې په موس باندې ولا نفل کې د قران په نفل کې ولاړ ګیره د نشتا ګناه کبیره کې لګیا ګوره مسلمان سره خېګل کې حج د پاره تر دې چې بیت الله شریف تواب کې او تعویق ګیره د نشتا د ګناه کبیره کې لګیو تواب کې ګوره دا سی عجیب سنت دی ګوره نو نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا ټول قربانی زمو ستاره لپاره برداشت کړی ګوره نو مونږ چې کوم استان سنت یغه او جگم دی هغه ورا تدیر وې دا کو یاره وادو یاره لک صبر وکړه نو سنت دی مو یې شیب کړه نو سنت خو ډیر زیات دی واده واده خو سنت نه دی کړه نور هم ډیر سنت دی کړه